السلام علیکم، امید لرم ټول ملګری به خیر. دا زموږ 4 ډیز ټریپ دی د ایراسموس ټرانټان دی، او د شپې یوه بجه ده ویلنسیا سپین کیو. موږ به ځو دغه ته گرانادا ته به ځو، د گرانادا نه ملاګا ته ځو انشاءالله، او بیا به د ملاګا نه سبیا ته ځو، د سبیا نه به قرطبه ته ځو. قرطبه مسجد به تاسو وینو، راځئ زموږ سره اوسئ. دا زموږ د ټریپ څلورمه ورځ ده، بس موږ قرطبه شهر ته روان یو. دا تاسو کتلی شئ سایډ، ښایسته ښایسته نظارې دي، یو پرسکون علاقه ده، ډېر ښایسته، ډېر مزداره، ډېر شنه، ډېر زرعي. کسان مسان ستړي شو دي، څلورمه شپه ده، ویلي چې د شپې هم خوب نه دی کړی، او بیا د ورځې ټوله ورځ ګرځېدی، سزګون کې پیاده یي، سزګون ته بس ټریول. هر سړی خپل د پسند ځای ته ځي، چا چې کم ځای خو خیال ته ځي. دا تقریبا چې مونږ اوس نیمه لار کې یو، لکه مطلب دو گھنٹې نور مونږ ته هم لار پاتې ده. اچھا جی، دا ټایم اوس مونږ یو په القصار کې. القصار دا د مسلمانانو د تاریخ ډېر یو اهم ځای دی، خو د کووډ ریسټرکشن د هغې د وجه نن مونږ ته ټکټ میلاو نه شو. چې ټکټ به تاسو آنلاین اخلئ، او آنلاین نن چې کم ورځ ده نو هغه ریزرو شوی ده، فل ورځ نن سپیس نشته. لیٹ سی، قرطبہ مسجد مت قسمت ہی نہ القصار پادشو ان شاء اللہ جونو بیا وو وزٹ دا جماعت انٹرنل سائیڈ جماعت ذرا دم نہ شما دا جماعت منس کی سنگ چپا مین گیٹ رن نو دین یو گارڈن دے ڈر خستے جوڑ کڑے دے پھر مزدار دا بو سسٹم ہم ڈر خستے دے مختلف واری کلے کے دلی خپور سکون ماحول دے دنیا دا ہر گوٹ خلق ور درا لے دے موږ په کې دوه انډین سره میلاو شو، ډېر خوشحاله شو. د آنلاین ټکټ چلم تیاد کو، او ټکټ په کنفرم کو، او بیا به تاسو جماعت انټرنل سایټ هم شو کو چې جماعت دننه څنګه جوړلی. ښه، دا اوس ته د جماعت نه بهر سایټ ټایم، او دلته مختلف شاپس دي. دلته یو مسلمان زنانه وه، دغې دکان ته ورغلم نو زه په یو سیز په مکتون وایګې لګې سار شم. ما ته وایي څه پکار دي، مال څه نشته، مال بس زه خوښومه. آخر کې مې یو موبایل فون خوښ شو، هغه مې راواغېست. نو راته وایي مسلمان یې، نو وایم الله اور بس هغه راله یو چاکلیټ هم راکړو. ډېر د اخلاقو بس یې راسره وکړو، او ډېر سیزونه ماته ویي چې صحیح پکاري نو وړلی شي. نو یا تا ته څه ګفټ زه تاله در کوم، مینه مهرباني. دا چاکلیټ دی، تاسو کتلی شئ کرڑو به والا دا چاکلیټ را الله کو. ډېر خوشحاله شوم. ښه، زه اوس دا یارو می ناست دی، دا د اټلي دی جوزف. خدا مخامخ جماعت دی، دا جماعت مخ ته ډېر یو ښایسته پل جوړ شوی دی، تاسو کتلی شئ. ډېر یو ښایسته ښایسته سین دی، کله چې په دې پل ورشي نو بیا ډېر مزیدار ښکاري، ډېر د سور. ښه، جماعت ته زه ولې انټر نه شوم چې ما ته هلته ټکټ نه ملاوي؟ ټکټ ټایم ما ته راکوي چې ته به انټر کېږي په 5 بجې، په 5 بجې، په 4 بجې زموږ بس دي. نو ما یې راشه بهر به وچکه، خو ګورو چې مخکې څه کېږي. دا جماعت ته پرن تاسو کتلی شئ، ډېر ښایسته ښکاري، ډېر مزیدار. دا پلازا د اسپین ده، دا پکې بارونه دي، دا شرارتی کېږي، دا کیفیان دي، یو څه بل څه. ښه، دا اوس تاسو موږ شو کو چې رومن امپایر چې کوم ټاور جوړ کړو دلته، نو مست بلډنګونه جوړ شوي دي. دا نه ښکاري، دا به ډېر لرې نه په نظر راتلل، دا تاسو کتلی شئ. ها، الحمدلله ټکټ میلاو شو. ټکټ داسې میلاو شو چې بار بار ما آنلاین ٹرائی کو، نو ماته 5 بجې خودلې، خو بس دا بکې په 4 بجې پکې یو بندغه راغی. ښه، نو زما سره 5 منټ ټایم و، او زه د جومات څخه کافي لرې ووم. پارټنر ته مې چې ډېر په تیزۍ سره راځه، ښه 5 منټ کې ځان ورسو. دا پته نه لګي دا جماعت تې لاندې بګې دا شیشې والا څه دي، زه نه پېژنم چې دا څه دي.
او لاندې په کې سلاري دلی مختلف دا جماعت انټرنل لغه دی تاسو کتل شي ډېر خسته جماعت جوړ شوی دی ډېر زبردست سد لرګینا سد کانینا دا وګورئ دا بالکل لرګی دی مات لرګی ښکاری سز سایډ د لرګون جوړ دی سد یو سنه سد بل سنه خو پته نشته چې دا د مسلمانانو څنګه بیللی دی ولې چې د سایانو بګه خپل ټول هر څه امپلیمنټ کړي دي خو باقي دا خپل سیزونه بکې انسټال کړي دي او په هر ګوټ کې په هر ځای کې بکې دا بوتان موتان دا غش یا پلس نشان د دې چې کوم سیمبل دی هغه بکې خلی دی دا وګوره دا د دې ښار چې کومه ډمه ښځه وه هغه تصویر پکې دلته لګولی دی ډېر ښایسته دی ډېر زیات ډېر پیچیده دی لیکل پکې شوي دي مختلف ځګونو کې پکې لیکل شوي دي زه بې نه پوهېږم چې په دې کې څه لیکلي دي او بهرحال الحمدلله جومات هم ولو 11 یورو ټکټ و او ښه ده چې میلاو شو په دې شکر دی دا پکې کرسۍ دي په کوم ځای کې چې دیو بیا هغه ترانه وایي خپل ډول ډبلی وایي که نه نو هغه دیو پای کې کینی ښه سکرین ښه ښایسته سیټپ یې کړی دی تاسو کتلی شئ دا دا بس تقریبا 2 بجې پکې ډزه ډوزه جوړه وه لکه دننه پکې څه کړنګا وه نو پته نشته چې دیو څنګه عبادت دي هغه څیز ختم شو خو باقي ته ډیکوریشن والا زه پکې ځانم راغلم که نه یار دا وګور خیر خوش یم جمعات خو ښایسته دی که نه کتلی شئ دا عربک نیم زی کسه دی وزی زنایم خواهی دی هستری آتا بدا نشتا او با گورو ولی چه دی موسی احساسو دا مینار چکم دی دا مینار و تاوی گمبت و تاوی خواه دا محراب دی دا با محراب لیکل چی بی دی خو زنه پویگم چی سای لیکلی دی دا جماعت دی دا دی وران کرده و بدویم دی که بدریم زلی بیا چول کردی دی او دا دیزان لی باگر تا هستری دی زکی بکرا غورم دا نڑیر جات خیسته دی او د ټول نه زیاته مزه پکې دا یلو لایټس کې پته نه لګي چې دا پکې دیو لګولي او که دا پکې د مخکې نه لګېدلی دا کتلی شي ډېر ویل ډیکوریټډ دی ډېر یو ښایسته ډیزاین جوړ دی ډېر زیات د هغه مین ځای دی کوم ځای کې چې دیو عبادت کوي بس سایډ دا پکې یو بل سایډ دی پته پکې نه لګي چې بیک یې کمه دی او فرنټ یې کمه دی اچھا جی دا پکې یو بل سایډ دی جماعت شاته او دا په 1963 کې مسلمانانو دا یو نهر جوړ کړی او اوس هم پکې لږ اوبه شته نو هم پکې څه فټ فټ وینځل خو نور ډېرې اوبه پکې نشته دا سرخه ده نه که زیګونه پېژنم خو دا وایي سرخه ده خو ډېره غټه سرخه ده بس روان دی مړه در راځه اوس بره نه بس لاړ شي Back to Valencia. Oh, yeah. Back to Valencia. Oh, very nice. Very nice. دا اوس تشپې 10 بجې دي مونږ یو ځای کې بس ولاړلی دا ټول تکل شو دي دا زمونږ ټرپ والا دي سدن نه دي څوک چای څوک تازه پی اوس بل سر او دا قرطبه نه واپسی ده نو انشاءالله تقریبا دا به شپې 1 بجې به رسو تخیر سره کجونو اخر ولنسیا ته راورسیدو اچھا جی نو زو زما پارٹنر چې کوم دی نو موږ راورسیدو اشنایان پارٹنران ملګرو سره دغه وکړو رخصت هم ته واغېستو الوداعی سلام سره وکړو چې مختلف ځګونو دي دی په بیانې بیا مې راغېدل ګرانو اوس زو پارکینګ کې به ډاکټر صاحب ګاډه ودرولې اړې ته وخې جو زو به کور ته انشاءالله زه یو ویلا کرنے ما دا سیمو ہے چیارا سڑے یورپ تلان یو اس ویلا کے شروع کو دا واغا نا پس جس دس ملگر دا غو دا خواہش ویار جیتا مونگل بکر تا مسجد باندی ویڈیو جوڑا کا یا مونگ تسرن کا ایسا شیئر کا دو دری ملگر دا سیویلو چیارا تس خام خواہ دا غو غوز دیر موٹیویٹ کڑا ہوں منو آگا سا لیک کنفیڈنس ہو چیاغا میسا سرا شریک کا ہو نور ویلا کرنے ما ویلا کر ٹاپا پیتوا برا مندینہ لگا ہوئی